السلام علیکم ګرانو کتونکو دې ټایم کې منګه د بنگلی والی د خاکی انټرول ته وردن نه کیږو ایو ډیر بهترین لوکیشن باندې کار کو منګه چې ټول مر کومه خاکه کو کومه ډرامه کو منګه کوشش کو چې تاسو ته د منګ د علاقې خپل زمنګه د علاقې د خانانو خخکل خپل اوجرې او د اغه ځای خپل درته هم شو کو دې ډرامې اصل مقصد زمنګا د وای دنیا چینج کول دي مخکې من خاکه کوله خاکه زمنګ شوق اصل کې اونه خو خلکو به خاکه کته مطلب ډرامه به نه کته خو مونږ چې کله بیا سوچ کو چې را د خلکو سوچ بدلول پکار دي نو ډرامه شروع کړو د دې چینجینګ اصل کې راوسته علی دې و چې را د خلکو سوچ بدلو ما چې خاکه اهم پوینت نه دی اهم پوینت چې کم دی د پی ټی وی په زول کلچر باندې ډرامه جوړول مخکې به ډرامه خلکو کته په مینه باندې کته بیا خلکو شارټ شو رو کړی دا لږ ګورو لږ کور چې وشیس کې مازی بیا خلک د ګینټې غم ګوري حسن راځي علی خان اصل کې زمونږ کہانی ستاسو مایند ته مزغو ته پری وتا نو زمونږ انټرول اپیسود چې اوس کم را روان دي کنه هغه ډیر انټرسټډ دي د دې نورو نه ولې چې هغه کې بس څه کسان وای چې دا کہانی کم سایت ته روانه ده نو کہانی او داسې سایت ته روانه ده چ هغه به سین بای سین خلکو ته محسوسیږي چې آیا دی سین نه بعد بسی کیږي او دی سین نه بعد بسی کیږي نو چې څومره مخکې ځي دا به امپلیکیټډ کیږي آیا سسپنس پیدا کیږي دی کې به سسپنس پیدا کیږي ګوره کتون کو مخ کې به خلکو وی یاره ما وی 2 منټه کا وی خلک ګور کې خلکو سره ټایم نه اوس خلک مونږ ته وی 40 منټه کې او هر ما خامې ورکوي دا سو دا معیاري کہانی ګوره ما دا خبرې ټول ملګرو ته کړې ده چې د چینل لپاره سلور شوزونه لازم او ملزم دي فرست بهترین کہانی سیکنډ بهترین اکټران چوز کول یعنی مطلب یو ځکه اکټینګ لپاره د بیبي کریکټر دی وغه تا ځوان خزه او خپل وغه دی بوډه کړه په شرمونه د کہانی ته مولا په دریم نمبر باندې دی لوکیشن چې تا سره مطلب کچا کور په کاریو تا په پوخ کور کې وکړه نو تا کہانی برباد پتا اکټرم تباہ کړ په لاسټ پوینټ کې مین د دې شي چې کوم ټول کہانی خپل را وستل دي ایډیټینګ کول او دا څلور سيزونه د یو خې کہانی د پاره میوزیک مست مست ایډیټینګ شو کنه نو ملګرو دغه څلور سيزونه د یو کہانی د پاره لازم ملزوم دي او د اغه د پاره الحمدلله مون کوشش کو چې مون معیاري کہانی معیاري لوکیشن معیاري اکټران او سره په لاس کې د اکټینګ چې کوم سون ارس او کړ دا غي خپل را وستل په ایډیټینګ باندې خواري کول دا ټول خواري مون شروع کړی دا امنګا دغه ټوپونه مګي وی دا ټیګي دغه سيزون نرورو او ورو چې تاسو کہانی سس په ذهن کې کیږي نو د ګل خان وای نه موږ سٹارټ کړی دي او ان شاء الله رورو به کوشش کوو چې زموږ د نور چینل هم داسې قسمه زیات اورسو چې په لا کې د کسنګ چې په جیو باندې به یو ډرامه شروع وادي هو په ایروای باندې بل شروع نو دغه ډرامو په مقابله لري کې نو ان شاء الله کوشش بل کہانی ان شاء الله زموږ نوې کمره روان دي رډیو خاطر ته ناغي کې بیا نیم اردو یو استعمال شوی دا او نیم پښتو دا کی دی شي مونږ رورو اردو سایت ته لکه دغه کوزکا چې د اردو ویور کم دي پښتانو کې ټیلنټ اډه زیات دي پښتانه اردو باندې پیږي او اردو والو مو اردو الحمدلله سبحان الله الحمدلله دا افغانان چې کوم زمونږ په بهر ملکونی ډیر ډیر کولی اردو باندې پویږي د اردو مقصد زمونږ دانه چې موږ پښتو پریدو یا کلچر پریدو زمونږ مین مقصد دا دی چې زمونږ د پښتانو دا چې کوم ټیلنټ دی خو بیا د خلکو کوئی پښتانو کې یو ټینګ نشته دی دوی سنش کولې مونږ ته دا خیر الحمدلله پښتانه که کہانی کوی شنو معیاري کول شي ستاسو نه دقه خبره ده نو مرګر تیار اوسه انو لوکیشن تر اغلی ان شاء الله ویلاګ مو سره ګوره ا بنگلیوال ډراما په ګل خان وای یوټیوب باندې هر ما خام و بجې مهره په پته کې درې ورځې دی خو د ما خام به راځي ها خوشاله اوسه مرګر ویلاګ انجوای راغلی یو د بنگلی والی ریکارڈنگ لا او ډیر زبردست کہانی دا خلکو ډیر صفاتونه شروع کړي او خلک ډیر په مینه ګوري نو الله دې وکړي چې د خلکو د امینه د قصې برقرار پاتې شي او مونږ بس تاسو په سپورټ باندې مخکې کیږو چې
چې تاسو یې نو ګل خان وینځ او دا چرسد د وینځ نه مخېسته خېسته حاکی تاسو ګوري او یو جهان مننه. کشمیر کلی ډیر زبردست دی او ډیر ښه خلک دی او دلته نن زموږ شوټینګ دی د بنگلی والے نو مرګرو په مزه مزه به راته ټول ښایست ښایو په یو ځل ته نه ښایو ورشه هغه دربي چې منوله سدر پسی ہوئے جی ہاں ہاں سن جی السلام علیکم ماشاءاللہ نظر نشه کتونکو د بنگلی والے په سیټ باندې چې کم د خان کریکٹر ادا کی ډیر خلک خوښ کړم دي خلکو سره مینه هم ساتي گوہر جان دے نن یې بوتیم کړی دا بهترین کریکٹر لوبئی د بنگلی والے ڈرامے په سیټ باندې موجود دی زه به دلته یو څه خبرو کوم بیا به خبر ترهم دا گوہر مو ځکه بیا خبرو مشین دی کتونکو دا موږ سره په 400 داوائنز کې ایز نوم باندې ګلغوټه او شبنم په دغه نوم باندې روزته شوې ده خو په موجوده ټایم کې په بنگلی والے کې دا یو کریکٹر کوي دې ډرامه کې د نوم دی بختاور ما دا خبره گوهر وکړه چې الحمدلله مخکې موږ خاکي سکټس جوړول چې کله موږ اپیسوډ تولیدو نه خلکو سوچ موږ سره بدل شوی دی نه خلک وایي مو چې تاسو اوس اپیسوډ کوي او یو ښه ډرامه معیار جوړوي لکه څنګه چې په جیو نیوز به یو ډرامه چلېده ایر وای به بل چلېده او مطلب په بل چینل باندې خپل چلے دا هب هم ټی باندې بل چلے دا نو موږ هم کوشش کوو چې موږ هم دغه شانتي د مقابلې ښه ښه ډرامې شروع کړو نو ځکه خو ته به ګورې مو مینوال هم ګورې چې ما خپل کرکټر چینج کړ ما دا محسوس کړه که چې څنګه ما په پی ټی وی او په یو ټی خبر کار کړ هغه سوچ باندې مطلب هغه ډایلاګ دی ګوري چې کوم دی هغه اکسپریشن اواز چینج کول اواز خو خیر مرګور زما خپل قدرتي دا غره کنه درون دی لکه دا اوس دی کنه او نو مانم ډېر خوند نه کړی رمو دم دا په نیو کلو ګیو وا خو کړه کو ودا کنه لکه اسمیل کا کا لا دیو بکی او دا نو د دیو بیا مزرا او دی کی د پنکار پته لګی دا کولا ور کوي دا لاګ لا نو مطلب دا چې زما په سوچ باندې خدای دې دا کولی بهترین سوچ بدل شي خه کریکٹر راشي مخه ته خلکو ته پته مولي او د کریکٹر علي پته لګي په فن کې دون پته لګي سون چې داغه په اصلاح کې پته لګي د کریکٹر چې اغا جړا څنګه کوي واک څنګه کوي خبر انداز څنګه دی داغه د جړا څنګه سین دی د خاندې څنګه سین دی دغه بهترین اکسپریشن دی د مخ کې داغه کریکٹر په اصلاح کې پته لګي دا موږ سره ایزه کفن کیلو بیگی هم خلک خوخی باقاعده کمنټس پر دې کول غټه لاندې کول غټه باندې مینوال ته وسو ډیر خلک د خوخی کتون کې دښتا مسا زما که مینوال دې زغه ډیر زیات شکریا دا کوم چې ما د مر مینا را کما سپورټ کړي او بل په حال بنگنیوال ریکارډینګ راغلی او ریکارډینګ کوم بنگنیوال کې ستا دا کرکټر سونه تا ته ګران دی ایرا زما خو فرست ټایم دی او مشکل دی بس مهنت ته کول لګیا او دې څنګه دا باندې لګي او خراب باندې دې زیات نو اکثر دا کټ خو دا ولی ا نو دې هایټ لګ ورکوټ په دې وجه باندې ها ا ویکټر څنګه ایرا خو دې فرست ټایم دم دی خو خو دې ډیر زیات خپل مهنت کې لګي خلکو کتون کو فخ ملګرو په هایټ باندې دې خلکو فخ په چینار باندې دا ایک ټینګ کم ایکسپریشن دی زه ګونګه هغه خلکو دا کوشش زمونږ جاری دي چې موږ هر کرکټر له هغه مطابق کرکټر ورکو او خوخه کې کتون کې مینوال نو ملګرو موجود دي ټایم نه وخت لري او علي چې غوي کټه Mm-hmm.
ډیر راغلی دا سپیشل چیر او ډیره مزیدار ده او د پرویز عجیب ځای کې او کشمیر کلی کې او دا ډیر بهترین خلک دی ډیر خواږه درانه میلمه دوست خلک دی زمونږ ډیر قدر یې وکړو ماشاء الله الله ولې څومره غټه اجره ورکړې دومره ولې الله زړه هم غټ ورکړی دی نو الله دې ټول عمر داسې آباد ساتي چې کوم خلک پیسه وسری او دوی سره غټ سړی که نه نو دا خاندانی خلک دي او ځینې خلک داسې چې هغه نوي نوي مالداره شي د هغو اجره غټوي خو زړه تنګ وي نو ملګرو د خبرې مقصد مې دا دی چې کله خاندانی درانه خلک دي دوی سوچ هم درونی د دوی اخلاق هم درانه وي د عزتدار هم وي نو الله دې ټول عمر آباد ساتي ډېر درانه خلک دي موږ سره عثمان صاحب یو خبره وکړه یو تصلیه مې اخیستې دي چې د غریبۍ کوره او یو شپږ لکه روپۍ راباندې پاتې دي دا شپږ لکه روپۍ په تاله څوک رالېږي یې کیمره ور نږدې که ستره کې یو کښ شته را به یې ویلم پکې که نه یاره زه دا ویم زه خو نور هېڅ خبره نه کوم ځکه چې سپکې خبرې سپکې خبرې له ډېر نه راځي خو صادق صاحب دا خبره وکړه ګیري خو زه دا ویم چې د خدای په رحم به کېږي او د دې مینهوالو په مینه باندې به کېږي په امداد باندې نمبر ورته ووایه 0346 42 11 46 یو لاره خنداره راځي جوړه وې کیمرې نیولې ده او داسې خبره ده چې که کله قرضدار راغلی بل نو دا ځای به ورته پرېږدم بل هېڅ لاره نشته دی غریبي ده دغه به ورته پکې پرېږدمه نو د دې ویلا په وساتت منځم که زما دا کار هم پکې وشو نو الله هم ګولې ګولې ګلزار ساته که هم نه شو بیا هم الله ښه ده باباد ساته بس سر زه خو پکې نور څه نه یم ملګرو باقي به جړا کېږي بس موږ د بنګلیوال ریکارډینګ شروع دی بهترین او تاسو دې راته الله تل ژوندي ساتي تاسو یې نو منګ او چې منګ یو نو تاسو یې چه وته سکې کم دی خاوند دی دغه تاسو د ترکاری وینې تاله او دغه هغه تاسو د ترکاری وروړي ښه اے دادی ښه الته درشي الته کینی تالو اول دارا اوري کما ته وایې کوم یا الته کینی बिस्कुट नहीं छोड़ा मैं।